د اعتکاف فضیلت څه ده؟ په اعتکاف کې کوم عملونه پکار دي، کوم نه دي پکار، او د اعتکاف معنی څه ده، او په دغه اعتکاف کې د ټولو نه افضل او غوره عبادت څه ده. که تاسو هم دا اراده لرئ چې مونږ اعتکاف ته کینو، نو د اعتکاف نه مخکې تاسو دغه خبرې کومې چې په دې ویډیو کې مونږ تاسو سره اوس شریکو، نو دا لازمي واورئ، په دې باندې عمل وکړئ. هر معتکف ته پکار دی چې هغه د خپل اعتکاف نه مخکې د دغه خبرو نه ځان خبر کړي. اول نمبر مونږ تاسو راشو د اعتکاف په فضیلت باندې به خبرو وکړو. د اعتکاف فضیلت دا ډېر وسیع موضوع ده، په دې باندې چې موږ هر څومره خبرې وکړو دا به کمې وي، خو یو څو خاص فضیلتونه ما د اعتکاف تاسو سره غونډ کړي دي، غواړم چې هغه تاسو سره شریک کړم. اولنی نمبر د اعتکاف د ټولو نه لوی فضیلت، اعلی فضیلت دا ده چې دا یو داسې عمل، داسې عبادت دی چې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله زندګۍ کې هیڅ کله نه دی پریښی، او بیبیانو ته به هم د دې تلقین کولو چې تاسو اعتکاف کوئ. نو یو داسې عمل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل ژوندۍ کې نه پریخي، تاسو پوهیږئ چې دا به څومره لوی د اعلی درجه عبادت او عمل وي. دویم نمبر اعتکاف ته لوی فضیلت دا حاصل دی، کوم مسلمان چې د الله د رضا دپاره اعتکاف وکړي په صحیح معنو سره، په صحیح احکاماتو سره، نو الله جل شانه به دغه انسان د جهنم نه 2 خندق لري کړي. اوس د خندق مقدار فاصله څومره ده؟ نو د یو خندق فاصله او مقدار علماو چې کوم بیان کړی دی هغه د ځمکې نه واخله تر اسمانه پورې دی. سبحان الله. یعنی یو مسلمان د الله د رضا دپاره اعتکاف وکړو، دا به الله جل شانه یو ځل نه 2 ځلې د ځمکې نه واخله تر اسمانه پورې چې څومره فاصله ده، د دې په مقدار به الله جل شانه دغه مسلمان د جهنم نه لري کړي. سبحان الله. ورپسې دریم نمبر فضیلت د اعتکاف دا دی چې کوم مسلمان د الله د رضا دپاره اعتکاف وکړو، نو د دغه اعتکاف په بدله کې به الله جل شانه دغه انسان، دغه مسلمان ته د 2 حجونو او د 2 عمرو چې هغه قبول شوي وي، د دې اجر او ثواب به الله جل شانه ورپه نصیب کړي. سبحان الله. تاسو سوچ وکئ چې نن سبا د حج او عمرې څومره اخراجات دي، څومره تکالیف سره انسان مخامخ کیږي، خو دلته په اعتکاف سره د دې په بدلې سره به الله جل شانه تاسو ته د قبول شوي حج عمرې چې هغه 2 دي، د دې اجر او ثواب به الله جل شانه تاسو در نصیب کړي. ورپسې څلورم نمبر د اعتکاف فضیلت دا ده چې الله جل شانه به په دغه اعتکاف سره چې تا د الله د رضا دپاره وکړو، په دې سره به الله جل شانه تا ته ستا ټول صغیره ګناهونه معاف کړي، او الله جل شانه به تا ته په دې اعتکاف کې د هغې کبیره ګناهونو چې تا نه شوي دي د هغې د توبې توفیق به هم الله جل شانه تا ته در نصیب کړي. ورپسې 5م نمبر فضیلت د اعتکاف دا دی چې کوم مسلمان د الله د رضا دپاره اعتکاف وکړو، نو الله جل شانه به دته د لیلة القدر شپه دا هم ورپه نصیب کړي. ځکه هر معتکف په دې لالچ سره اعتکاف کوي، او دا لالچ په کار هم دی چې ماته د لیلة القدر شپه دا الله جل شانه را نصیب کړي. نو اعتکاف کوونکي ته، معتکف ته ډېر چانس د دې خبرې شته دی چې هغه د لیلة القدر دا شپه دا عمومي دا را پیدا کړي، ځکه د ناس عبادت ته دی، د ناس د الله د رضا حاصلولو دپاره دی. نو تاسو معلومه ده چې د لیلة القدر دا شپه دا د رمضان په اخري شپو کې او بیا په تاقو شپو کې وي، نو هر معتکف ته که دی وغواړي الله جل شانه د لیلة القدر شپه هم ورپه نصیب کولی شي. ورپسې 6م نمبر فضیلت د اعتکاف دا دی چې کوم مسلمان د الله د رضا دپاره اعتکاف وکړي، نو الله جل شانه به د نور عبادتونه خو پرېږده، د خوب به هم په عبادت کې شمار کړي. اوس معتکف سړي ته څومره لویه درجه او څومره لوی فضیلت حاصل دی چې هغه په دې اعتکاف کې خپل چې کوم هغه مخصوص آرام دی کوي، خوب دی کوي، دا به هم الله جل شانه ورته په عبادت کې شماري. په دغه وخت به هم فرشتې د ده په عملنامه کې د ده دپاره نیکۍ لیکي. سبحان الله. نو اوس اعتکاف کوونکي معتکفه دا نه چې ته نور عبادتونه عملونه پرېږدې او وایې چې راشه صرف خوب کوه، دا هم په عبادت کې شمارېږي. نه، خوب به نه کې، ځکه چې خوب به دا ته ډېر کم کې، عبادت به زیات کې، خو چې بیا دا کم لږ خوب چې ته د خپل صحت د آرام دپاره کې، د نور عبادت دپاره چې ستا ذهن برابر شي، ستا وجود برابر شي، دغه آرام به الله جل شانه تا ته په عبادت باندې شماري. اوس فضیلتونه ډېر بیان شول، اوږده وسیعه موضوع ده د فضایلو، خو دغه مختصر ما تاسو ته بیان کړل. اوس راځم د اعتکاف معنی ته چې اعتکاف وایي څه ته، په اعتکاف کې به څه کوو. د اعتکاف معنی ده ځان رابندول، ځان پابند کول په یو خاص ځای کې، خاص د الله د رضا دپاره، او ځان به د څه نه منع کې، د څه پابند به یې ته، د لهو لعب نه، د فضول خبرو نه، د ګپ شپ نه، د
فضولیاتونه دغه رنګې د ګناهونو نه چې ته په دې اعتکاف کې ځان محفوظ او بچ وساتي نو الله جل شانه به دغه دومره غټ غټ فضیلتونه ستا په قسمت او ستا په نصیب کې در شامل کی ځکه ډیر خلک الله دې معافي وکړي ناس په اعتکاف کې او ماغه غب شپ او ماغه خبرې اترې او ماغه موبایل استعمالول او ماغه رابطې نو لہذا اندوس سړی او خدای ناراضه نو الله دې موږ تاسو دغه اعتکاف نه محفوظ وساتي ورپسې په اعتکاف کې د ټولو نه افضل او غوره عبادت څه دی چې هغه موږ تاسو وکړو د ټولو نه بهتر او غوره عبادت په اعتکاف کې دا دی چې موږ تاسو زیات نه زیات د توبه استغفار سره سره موږ تاسو د قران عظیم الشان تلاوت ډیر وکړو ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم با په دې اخري 10 ورځو کې د رمضان المبارک د اعتکاف په موقع کې رسول الله صلی الله علیه وسلم با د قران عظیم الشان تلاوت ډیر زیات کولو او تر دې پورې روایتو کې راځي چې په دې اخیرنۍ عشره کې به الله جل شانه د قران عظیم الشان دور د جبرئیل امین سره کولو نو دین ښکارا ده خبره چې په دې ورځو کې د قران عظیم الشان تلاوت دا ډیر زیات کول پکار دي هر معتکف ته پکار دي چې هغه د قران عظیم الشان تلاوت وکړي الله جل شانه دې موږ تاسو ته د اعتکاف په صحیح معنی سره کولو توفیق را نصیب کړي د دې متعلق چې تاسو نور کم سوالونه کمې مسلې وي تاسو موږ ته په میسج کې یا د کمنټ د لارې یا د نورو لارو نه تاسو موږ نه پوښتنه کولی شئ ان شاء الله وخت په وخت به موږ د هغې جواب کوو الله دې د عمل کولو توفیق را نصیب کړي